چیرې یو پلار هبه وکړي خپل اولادونو ته او هغه اولادونه په خپل مال کې تصرف وکړي جلا جلا حصه یې ورویشلې وي او پلار په خپل ژوند کې تقسیم زامنو ته ظالمانه کړی وي یو زوی ته یې ډېره مځکه ورکړې وي او بل زوی ته یې لږ مځکه ورکړې وي نو آیا دغه هبه د پلار تر مرګ وروسته ماتېدلی شي او که نه؟ بسم الله الرحمن الرحيم حامدا ومصليا عن عامر قال سمعت النعمان بن بشير وهو على المنبر يقول أعطاني أبي عطية فقالت عمرة ابنته رواحة لا أرضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فآتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني أعطيت ابني من عمره بنت رواحة عطية فأمرتني أن أشهدك يا رسول الله قال أعطيت سائر ولدك مثل هذا قال لا قال فاتقوا الله واعدلوا بين أولادكم فرجع فرد عطيته. محترم وروره ستا د پوښتنې په جواب کې لږ تفصیل درته کوم. بشیر یوه ډېره شانداره ښځه په نکاح کړه رواحه نومېده. دا چې په نکاح کړه د دې چې زوی پیدا سو نوم یې د نعمان پر کښېښوی قرار یې د خپل ملک څخه یو څه زاید ورکړي چې ور یې کوي باره یو شی یې ورکړي معنی یې ورته وویله چې زه نه راضي کېږم چې ورشي رسول الله پر دغه شاید نه کوي چې تا زما زوی ته دا شی ورکړی دا خو بیا نور وروڼه و نور عیالونه هغه درلوده چې هغه بیا دعوه وکړي. دی چې راغی نبي علیه السلام چې ویل جانانه ما خپل د دې یوې معنې زوی ته د عمرې و معنې و زوی ته هغه چې عمره نومېږي د دې و زوی نعمان ته مې څه مځکه وبخښل نو ته دغه هغه راته زه نه راضي کېږم ښه دې راته ویل چې رسول الله شاید نه کړي. نبي علیه السلام ویل تا نور اولادو ته م ورکړې ده هغه ورته ویل یا ویل نو ته د الله څخه وبېرېږه خپل د اولادو په مابین کې تسویه وکړه دی بېرته ولاړئ رجوع یې وکړه خپل په اتیه کې اتیه نه کړه. د دغه څه بعضې خلک دا نور مذهبو والا دا وایي چې هغه که ظلم وکړي د پلار هبه نه رسوي لیکن اصح کول ته غوږ ونیسئ چې سر تر پایه پورې خبرې درته وکړم په دغه الفاظ به مو سر خلاص شي. که پلار راولاړ سو د یوه زوی دغه یې ورکړه ظالمانه دا معنی یوه ته یې ډېر ورکړه بل ته یې لږ ورکړل خو وجه یې وه یو وجه یې درلوده دلیل یې درلودی په ژوند یو چا ته ډېر ورکړي بل چا ته لږ مځکه یې ورکړل سره یې ورکړي باغ یې ورکړي خو هغه یې څنګه ورکړي یوه ته یې په دې حیثیت ورکړي چې دا عالم دی دا ښه وجه ده یا دا ورکړي چې دا ګوډ دی د کار سړی نه دی نشي کولی په تجارت نه پوهېږي په کار نه پوهېږي که دا زاید ورکړي خو مکروه تنزیهي دی خلاف الاولاد یې پروا نه کوي او که یې ظلم کاستو چا بل ته ضرر ورسوي مکروه تحریمي دی یعنی پلار په ګناه یې کبیره ګناهکاره دی که ده په قصد دا کول چې یوه ته ډېر ورکوم هېڅ وجه د ترجیح نه درلوده بل ته لږ ورکوم دا په ګناه یې کبیره ګناهکاره دی. خو حتی هبه صحیح ده هبه که چیرې راولاړ سوله هغه زوی پلار ته یو شی ورکړي هغه تصرف پکښې وکړي د مځکې چې ور یې کوي دا داسې هبه ده چې پلار یې په ژوند کې لا بیا نشي جنې اخیستلی په ژوند کې دمع خسقه دغه اووه توري دي په دا اووه ځایه کې په هبه کې رجوع نه کېږي دا چې وار د وار مستر په خلاص شي دال معنا زیادت که تا یو چا ته یو شی هبه کوي هغه زیادت پکښې وکړي بیا دا سړی رجوع نشي کولی. من موت که چیرې راولاړ سو واهب مړ سو یا موهوب له مړ سو بیا وروسته دغه د واهب قریبان رجوع نشي کولی یا واهب دوه عین یوازې که چیرې د دې هبې یوازې ورکړی و بیا رجوع نشي کولی. او خسقه ښې خروج دی که هغه راولاړ سو ما چا ته هبه وکړل هغه هبه خپل د ملک ایستلی و بیا زه رجوع نشم پر کولی هغه بل چا ته هبه کړې وه یا پر خرڅه کړې وه. او قاب دغه اصلي ځای دی قاب قرابت محرمي د نکاح دا یو خبره زده کړئ که خپل ورور ته هبه وکړه په ټوله عمر رجوع نشي کولی سبحان الله. او که پلار زوی ته وکړه ولې که پلار نر کې زوی یې ورته ښځه کې نو خو لور یې سو لور خو نه دروه دا خو دا سو نو خود راولاړ سو دوی نکاح نه دروه دغه رقم د ورور که یو خور کې نکاح نه دروه نو بس دغه که هبه وکړه په هېڅ وخت د اوقاتو کې رجوع نشي کولی مطلق رجوع نشي کولی مطلق. هغه حدیث یا دغه کوي یا هغه حدیث کوي چې انت و مالک لابیک ته و مال د پلار یې هغه دا معنا نه چې دی مالک دی هغه دا معنا چې ستا پلار دغه حیثیت ته رښتینه پر مال زیر کې
او نه یې راولاړ شي، نه یې خپل په یو کار په یو شي ځای کې خپل مال باید ورکړي. د دې معنا دا نه ده که دی به درته وکړه دی بېرته رجوع کولی شي، په هېڅ وخت د اوقاتو کې رجوع نشي کولی. دا غوړ نسئ. هغه دا دی چې قرابت محرمي د نکاح په یو رقم او یو هلاک دی په پای کې چې دغه موهوب دا موهوب هلاک شوی، دا هبه هلاکه شوي، نو بیا رجوع نشي پر کولی چې ما تا ته یو شی درکړی و، تاسو قسم ستاسو هلاک شوي زه اوس یوازې درڅه غواړم، دا هم نشي کولی. د دغه سماشه وه که پردی سړی و سړي هبه ورته کړې وه، هبه هم هغه قدر و، د سړي په لاس کې وه، دی بیا رجوع پر کولی شي، خو رجوع یا په رضا ده یا په قضا ده. که هغه بېرته په رضا وردول په رضا دې راواخلي، که په رضا نه کول قاضي ته بورځي، قاضي به یې ورته راردوي، قاضي به یې وده ته ورکوي چې بس د هبه در سره کړې اوس رجوع پکښې کوي، ښه کار خو نه دی. نبي علیه السلام وایي بد سړی بد پوهېږي لکه سپی چې قی ووي بیا خوري، بد کار دی، خو بیا هم رجوع صحیح کېږي. دلته خو د پلار رجوع د په هېڅ وخت د اوقاتو کې رجوع نه صحیح کېږي. نو چې په ژوند د پلار رجوع نه وشي، نو وروسته تر مرګ بیا څوک رجوع کوي؟ نو دا خو غلطه خبره ده چې پلار ورکوي بس بالکل د هغه سو هېڅ خبره نشته، بیا رجوع مطلق نه صحیح کېږي، نه تر که دوی تصرفات پکښې کړي ونه. یو بل رقم هبې، هغه داسې هبې پلار قرار خط نوشته کړي، وایي زما تر مرګ وروسته دا مځکه د پلان ده، دا مځکه د پلان ده، دا مځکه د پلان ده، نو هغه خو وصیت شو، تر مرګ وروسته خو هبه نه صحیح کېږي، بیا ګر سره شریکان دي. او که په ژوند کې ورکړي سره جلا کړي، دی مرض نه وي، که دی مریض په مرض الموت مریض و هم هبه نه صحیح کېږي، او که په مرض الموت نه و مریض راولاړ شو، دغه شی ورماینه کړل، هغه پارې وکړي، خپل تصرفات وکړه، تر تصرفات وروسته دی مړ شو، بس هغه یې ساده کړي، یوه ته هغه ته یې فرض کړه 1 جري په ځمکه ورکړي، یوه ته یې 100 جري په ځمکه ورکړي، پر هغه دی. لیکن کې په قصد د ظلم کس دی ګناهکار مړ دی، نور خبره نشته. او که راولاړ شو کس یو دغه پکښې وه، یو ترجیح بیا ګسله بیا مکروه تنزیه دي، خلاف الاولاد دي، خو ښه کار نه دی، خو بیا هم هغه دی په ګناه کبیره نه دی، ګناهکاره. خلاص الفتاوا 4 صفحه، تاتار خانیه 14 صفحه، او حسن الفتاوا 255 صفحه. دا ان شاء الله مجله الاحکام عادیه ماده 855 صفحه، او مجله الاتاسه 3 هغه 5 صفحه، او درالحکام شرح د مجله الاحکام 2 4 صفحه. والله سبحانه وتعالى.